بندات برا كوهر كلاوس بالمشي سلا كوهات فيزيكال ايميجيشن اس اي بي انواع جمله ستاف كوهات برا كو هر كلاوس بالمشي بخير راغلي. السلام عليكم دا خیبر اواز ٹی وی دا مهم خبر سره زو شیر علی خان بشرخیل یما. دا استادانو تنظیم دا خپل مطالباتو په حق کې دا صوبایي سملای مخته زورور احتجاجي مظاهره کړی ده. دا ینګ ټیچر ایسوسییشن استادانو دا خپل حق د پاره دا صوبایي سملای مخته زورور احتجاجي مظاهره کړی ده. الهاق ټیچر ایسوسییشن مستقبل ملازمت دپارا د صوبائی اسمبلی مخته د احتجاجی مظاهره باقاعده اهتمام کړه. او نن داغوی احتجاجی مظاهره شروع شوه ده او په سونو باندې د سکولونو استادان په هغه کې موجود دي. تاسو لا خبر درکو د خیبر اواز ټی وی د شیشینا چې د استادانو تنظیم ینګ ټیچر ایسوسییشن دا خپل مطالباتو په حق کې د صوبایي سملی مخته یو زورور احتجاجي مظاهره کړې ده. د الهاق ټیچر ایسوسییشن لخوا په مستقبل او مستقل ملازمت په حق کې احتجاجي مظاهره شوې ده. دا او تر دې دمه د خیبر اواز ټی وی تازه خبر. د نورو خبرونو لپاره زموږ سره اوسئ.